أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين پرون مسئلہ پا تعوذ کے بیان شوا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نن با انشاء اللہ پا مسئلہ دے تسمیہ کی اوسا ذکر کو یو تعوذ دا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم او دویم تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پرون دا ذکر اوشو چے ذکر لسانی هاغ ذکر چې په ژبه باندې کیږي د هغې لس اقسام دي نو یو قسم پکې تعوذ او بل قسم پکې تسمیه نو اعوذ بالله مستقل ذکر بسم الله مستقل ذکر د بسم الله ذکر او په بسم الله باندې حکم قرآن شریف کې راغلی ده اللہ فرمائی قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى قد افلح کامیاب دا من آغا سوک تزکا چاغا پاکی حاصل کی ظاہری صفائی بدن او کپڑا دے گندگوئے نہ صفائی کی او باطنی صفائی زړه د کفر او د شرک نه حسد نه کینې نه بخل نه فلان فلان الله وی دا سړی کامیاب دی او ورپسې وی وذکر اسم ربه فصلى وذکر اسم ربه چې یاد کی نوم د الله وذکر اسم ربه چې یاد کی نوم د الله مراد ورنه بسم الله د کلا فصلا چې کله د منځ کوي د منځ په وخت کې د الله نوم یاد کې بسم الله الرحمن الرحیم الله وی دا خلق کامیاب دی بل ځای کې قرآن شریف فرمایي بسم الله مجریها و مرساها سیدنا نوح علیہ السلام چې کشتی کې د اتو یا د اتیا کسانو سره کېناست عام مشهور ده چې اتیا کسان دي لیکن تحقیقی قول او روایت ده چې دا صرف اته کسان دي نه نیم سوه کاله کې نوح علیه السلام صرف اته ملګري برابر کړي نو دی چې کشتۍ کې کیناست نو د الله په نوم باندې روانه کړه بسم الله مجریها و مرساها په نوم د الله به د دې چلیدل وي و مرساها او د دې به ادری دلوی نو سلوی خورزی عالمی او بو باندې داسې ګرځي او سلوی ختم اورز په جبل جودی باندې دی هغه وقوف شو ال تو ادری دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای نوح علیه السلام نیم بسم الله ویلا بسم الله الرحمن الرحیم دا یو سره ذکر نکړل د دې نیمې بسم الله په برکت الله جل شانو دی هغه کشتۍ سلوي خورز په عالمی اوبو باندې محفوظ او ساتل دی نیمې بسم الله برکت
هر چروغ بسم الله چ سوکوي چې دې الله درې صفاتونه پکې دي الله رحمان رحیم دې کې بیا نور خیر او برکت زیاتی. بل ځای کې قران فرمایي اقرا بسم ربک الذی خلق. نبی کریم علیه السلام ته وایي اقرا اولولا اولوستا اوایا بسم ربک په نامه د رب سره. قران چې وایي یو بل د خیر کلام چې وایي د الله نوم به ورته یاد کې. نو نبی کریم علیه السلام تا الله جل شانه د ړومبۍ وحیې د لوستلو او د قراءت کولو حکم چې کوي نو اولا ورته وایي د رب نوم یاد کا بسم ربک. د دې ځای نه بسم الله ثابته شو. او سوره النمل کې سلیمان علیه السلام ملکه بلقیس ته چې خط لیکي نو پاسه ور باندې لیکي وانه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم. دا خط له جانب د سليمان عليه السلام نه او سليمان عليه السلام لومبه د الله په نوم آغاز کوي بسم الله الرحمن الرحيم. نو دا طریقه انبيای ده د انبيا عليهم الصلوات والتسليمات مبارکه طریقه ده چې بیان به شروع کاو چاته به خط لیکو خبر به شروع کولا نو په اول کې به بسم الله ویلا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې څومره غیر مسلم بادشاهانو ته د دعوت اسلام خطونه لیکلی دي نو په سر کې به ولیکل بسم الله الرحمن الرحیم من محمد بن عبد الله الی فلان ابن فلان نو بسم الله به لیکل. لہذا بسم الله ذکر کول د هر کار خیر په سر کې دا حکم د قران هم دا او دا سنت انبیایي او طریقه د انبیا علیهم الصلوات والتسلیمات هم دا. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي مشهور حدیث د بخاری شریف ته بر روایت ابو هريره رضی الله تعالی عنه كل امر زيبال لم يبدا فيه باسم الله فهو ابتر. او بل حديث دي ابو داود شريف كرازي كل امر زيبال لم يبدا فيه باسم الله فهو اقطع. يو روايت كرازي ابتر بل روايت كرازي اقطع. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہر کار چه دے خیر کاروی نیک کاروی لم یبدع فیه بے اسم اللہ شروع ورت پا بسم اللہ سرو نشی فہو ابتر اغا بے لکی وی مانا بے برکتی. او بل روایت کرائی فہو اقطع اغا داسی چې لکه کټ شوی وی او چې یو ساروی او لکه کټ نه داسې مونږ ته لیونه غوندې ښکاری بد صورت معلومیږي. نو نبی کریم علیه السلام وی چې د خیر کار کوي او بسم الله ورته ونه وای دا کار داسې بے برکته غوندې. نو هر د خیر کار چې کوي په آغاز او په شروع کې ورته وای بسم الله الرحمن الرحیم نو دې متعلقه کار کې خیر او برکت پیدا شي. نو دا نبی کریم علیه السلام تقاضا وکړه او مونږ ته حکم وکړه چې هر د خیر کار شروع کړي نو بسم الله وایا. در شروع کوو د خیر کار دا نو وایو بسم الله الرحمن الرحیم. تلاوت شروع کړي خوراک د خیر کار دا سکاک د خیر کار دا جامع اچھے جمعہ ته داخلیږي کور ته داخلیږي سوارلی ته خیجی دکان ته ننوځي یو بل د خیر کار شروع کړي هر د خیر کار په سر کې وایا بسم الله الرحمن. چې هر یو کار د الله په نوم شروع شي چې هر یو کار د الله په نوم شروع شي. د دې یو حکمت او یو وجه خو دا چې هر کار د الله په نوم د الله نوم چې په کم یو کار باندې یاد شي نو هغه کار برکتی شي هغه کار کې برکت پیدا شي.
دیو جن علماء دلتا بسم اللہ سر پسر کی لکی اتبرکو بسم اللہ الرحمن الرحیم زبرکت حاصلو ما پہ بسم اللہ باندے نو چیوکار شروع کے او دے اللہ نم پیاد کے بسم اللہ الرحمن الرحیم نو دقا کار کے برکت پیدا شی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا یوسو صحابہ کرام راغل ورتوی جی کور کے خوراک کو خو مڑی گنا پا خوراک مڑی گنا نبی کریم علیہ السلام ورتوی تاسو با جدا جدا خوراک کوئی ہر سڑے بے زان زان تا خوری وی آو جی زان تا خوی خورو وی ندا سے کوئی پا یو دسترخان بانے اجتماعی کے نئی پا اتفاق سرا او دے شروع نمخ کے ورتوائے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اوائے چے بسم اللہ وعلا برکت اللہ نو کہ خوراک دیر کم وی خدای بے دیتا دے پارا سبب دے مڑخت اگرزی خدای بتا پی موڑ کی ناغ ملگرو دا طریقہ شروع کرلا بیائے شکوان دکڑی نو خوراک دے کم وی او چے بسم اللہ ورتوائے لیشی ناغی کہ اللہ برکت پہ دالک خوراک اللہ دیر و کسانو دے پارا کافی کی. لہذا چتے یو کار کے سفر کے پشاور تروانے پہ بسم اللہ باندے آغاز او شروع کا پہ دے سفر کے بتا تا خدای دیر برکتو نوا چاہی او دے دیر و خطراتو نبا دے اللہ دے اللہ دے نم دے برکت حفاظت نسک کی. نو یو خدا چے ہر یو کار کے شروع کے بسم اللہ باندے نو دے بسم اللہ دے برکت با دے کار کے خیر او برکت پیدا شی. او دویم حکمت دادا چے دنیا کے ہر یو کار چے منگ کو دا دے اللہ پا توفیق دے اللہ پا نصرت یہ نزک اس لگیایا ہم دایا ہوئے و خبر کون دا خدے توفیق راک دا خدے را سر نصرت کو کدے خدے نصرت نہیں یو خبر سڑے نشی کر دا لاس نشی خوز ہوئے او دے خدای نصرت چے نہیں یعنی دا پیالہ چے سڑے نشی سے دا خپل خوراک پا دسترخان نشی کوئے چے دے اللہ نصرت او دے اللہ امداد نہیں. نو دا ٹول دنیا او پا دے دنیا کے ہر یو کار دے اللہ پا توفیق او دے اللہ پا نصرت بانے کی. اللہ تعالیٰ وہ فرمائل وَإِنَّ رَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ دنیا کے چے سمر اشیاء دی دا دے اللہ پا رحمت چلی گی چے دے اللہ رحمت ورسر شامل حال نشی یو شیب اخپل کارا و اخپل وظیفہ اونکی. نو ہر یو کار دے اللہ پا نصرت نو منگ چی یو کار شروع کو نو اوائیو بسم اللہ دے اللہ پا نم نو دی سر دے اللہ نصرت او دے اللہ توفیق منگ تحاصلی کی دے اللہ نم بانے موچو شروع کڑا نو دی سر دے اللہ توجو او دے اللہ نصرت منگ تحاصل شو نو دغا کار کڑیر مشکل ترین کاروی و چھے دے اللہ نو مرتیار شی نو اخ پختانہ سوئی یو کاروی چھے نکی گی یعنی پچکڑو کی چھے ٹکٹر ورنخاخیں وی کلمہ وربانے تیرہ کا نو بسم اللہ چھے ورتوئی کلمہ تیرہ کی اللہ پی رحمو کی دے اللہ نصرت ورسرو شی دے اللہ توفیق ورتا ملاو شی نو بسم اللہ کی برکت دائی چھے اللہ نصرت ورسرو کی. او دریم حکمت دادا چھے ہر کار پا بسم اللہ بانے شروع شی نو منگ چھے خوراک کو بسم اللہ سکاک کو بسم اللہ سوار لئی تا قدم کی گدو بسم اللہ کور ترازے جماعت ترازے او چھے ہر کار کے بسم اللہ ہر قدم قدم بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ نو دے منگ دے طول زندگی روح او توجہ اللہ طرف تلاڑلا او اندغ دے مسلمان مقصود دا چشپا او رز او پا ہر وقت کے دے منگا توجہ اللہ تعالی رشی دا پینز وقت منز چے منگا کو دے دی فلسفہ بنیادی حکمت دادا چے منگا پینز وقت اللہ تا متوجی شو پا منگ خود تاسی منزو کو چے پینز وقت منزو مکو خور سر ور سر زڑک کے دے اللہ تا سی یاد رانشی نو منز چے پا دی بنیاد وشی چے اللہ در تیاد شی نو دا باقی 24 گھنٹے با دے پنزو دے منزونو برکتا اللہ تعالیٰ دے گناہونو نا محفوظ او بچو ساتھی زکا دے اللہ یاد با دے پا قلب و دماغ کے تازے او چاہتا چے اللہ یاد وی بیاغن بیا گناہ نشی کہہ دلے
نو هر قدم قدم باندې چې بسم الله بسم الله وایو نو دې سره الله را ته یاد شي او چاته چې الله یاد وي نو هغه نه بیا ګناهونه نه کیږي او هغه ته بیا الله توفیق د ډیرو نیکو اعمالو نصیب کی. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه د نبی کریم علیہ السلام خصوصی شاگرد. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته وی یا ابا هريره کله چې اودس کې نو بسم الله سره شروع کا بسم الله الرحمن الرحیم او نیت ورته وک نویت الوضوء لاستباحه الصلاه ز اودس کوم چې المنذر ترواشی. نبی کریم علیہ السلام ورته وی سو پورې چې ته په اوداس لګیاي او سو پورې دې چې دا اندامونه دې اوداس په اوبو لامده او نمجن وی تر هغه پورې دې تا په ولو باندې ناستې فرشتې دا تا ته نیک اعمال لیکي او ثوابونه لیکي. دا دې بسم الله دې کرامته چې اوداس ته کیناستې بسم الله الرحمن الرحیم. نبی کریم علیہ السلام وی تر سوچ ته اودس کې یو دوه منټه پی لګیږي او بیا دې چې دا لاسونه لاندې وي. لہذا علما وی په اوړي کې دا لون مخ او لاس مه وچوا دغه فضیلت نه محرومیږي. آیا یو ژمع ده اوبه په لاس او مخ باندې پرېږدي سړی چاودي کیږي تکلیف میلاویږي خو اوړي کې رومال سره دا مخ او لاس مه وچوا. سو دې چې دا اندامونه د اوداسه د اوبو په وجه باندې لامده وي یو لس منټه خو لاندې وي دا دولس دیرلس منټه دا دواړه فرشتې لګیاي تا پسې د سبحان الله سبحان الله د الحمدلله یعنی د ذکر ثواب در پسې مسلسل عمل نامه کې شروع کی. دا د بسم الله د برکت. بیا نبی کریم علیه السلام ورته وی یا ابا هريره د خپلې بیبي سره چې جماع او کورواله کوي نو بسم الله ووایا. سو پورې چې ته د جنابت په غسل کې اوسیږي او غسل دې نه ده کړی دا فرشتې لګیا دي تا پسې د ذکر ثواب لیکي او که د دغې جماع نه تا ته الله یو بچی نصیب که د هغه بچی د ساګانو په تعداد چې څومره ساوي وباسي او ننباسي د هغې په تعداد الله درته په عمل نامه کې ثوابونه لیکي. الله اکبر. دا د بسم الله څومره لوی کرامت ده. دا فضیلت ما بیان کو نه واجی سره وای منګه خوز بچی بس کړی دی دا فضیلت دی اوس وای مې خدای چې ځوانانو ته فائدہ مې لاوشي که څنګه جی سره چاته خو به فائدہ مې لاوشي وای چې کو بی بی ته نزدې کېږي بسم الله وایا نو چې تر سو پورې ته د جنابت غسل کې دا څومره ټیم چې وزي دا فرشتې لګیا دي تا پسې د ذکر ثواب دي کی د بسم الله په برکت او کده دی نزدیکت نه الله علق دی بچیو کی یو بچی تا تا هغه بچی چې سمره ژوندۍ ده او سمره ساګانی چې راوباسي او ننباسي د دې سلو په تعداد باندې الله تا ته ثوابونه عمل نامه کې لیکي. یاره د مؤمن هر یو کار د خیر کار وي د مؤمن په هر یو کار کې خیر وي چې نیت ورته برابر کی. او بیا ورته وی یا ابا هريره چې کله په سوارلی باندې ته سوریږي د سفر اراده لري نو چې کله سوریږي نو وایه چې بسم الله الرحمن الرحیم د دې سوارلۍ د قدمونو په تعداد الله تا ته عمل نو پخا خو سوارلۍ دا په اوښانو په آسانو په قجرو په خرونو باندې وه وایي چې کله پرې سوریږي نو بسم الله ووایه چې څومره قدمونه دا سوارلۍ اخلي د هغې په تعداد به خدای ثواب کړي. او بیا مفتی تقی عثمانی رحمت الله علیه لیکي چې قرآن او حدیث کې او په دې فقه کې چې د پخوا زمانه د سارویو ذکر راشي د هغوی د خپو او د قدمونو ذکر راشي نو اوس خو په خره او په قچر سوارلی د چا په تصور نو اوس به هغه مسلې موږ په دې ګاډو کې څنګه تطبیق کوو لکه دې حدیث کې راغلل چې د سوارلی په هر قدم به یو ثواب مې نو اوس خو سوارلی شته نه د ثواب نه به موږ محروم یو. نو لہذا هغه وایي چې نن سبا ګاډي دي او دی گاڑی دا هر ټایر چې یو ځل داسې را چکر کیږي دا داسې لکه سوارلی چې یو قدم واخلي نو دې ځینه هنګو پورې به دا گاڑی سو وارې چکر کیږي په دې هر چکر الله یو یو ثواب ورکوي. نو اوس خو قدمونه نشته اوس ټایرونه دي نو په هر چکر سره الله تعالی یو ثواب ورکوي. نو بس بسم الله وایا سفرم ځان ته کوو میټر دې ثوابونه بم لګېدلی دا کرامت او برکت دې بسم الله.
بیا ورته وای یا ابا هريره چې کله کشتۍ کې سوریږي نو وای بسم الله مجريها ومرساها او بسم الله الرحمن الرحيم وایا سو پورې چته سمندر اغه ساحل او کناره ته رسیږي دو گھنٹی دی لس گھنٹی دی شل گھنٹے سفر کے پتہ دورانی ہے کہ اللہ تعالیٰ تا تھا عمل نامہ کی دے ذکر و دے اذکار و ثواب دے بسم اللہ برکت نو ذکر نبی کریم علیہ السلام وی ہر دے خیر کار چکے نو پسر کی ورتا بسم اللہ او آیا چہ دے غکار برکت ہم حاصل شی او اللہ تعالیٰ در تا مستقل اجر و ثواب ملی کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکل خوراک شروع کے نو بسم اللہ سر شروع کا یو خوب دے خوراک کی برکت پیدا شی او بلکہ دے خوراک کے سموزر اثرات او جراثیم وی دے بسم اللہ دے برکت باغ ختم شی دا خوراک بتا دے پار شفا و دارو شی تا تب سب بیماری نہ رسی کی دا با دے بسم اللہ پا برکت بانی رسی کی او نبی کریم علیہ السلام وی کدی خوراک پا سر کی بسم اللہ در نہ پہیر اشوا پا آخر کی یا پا مینس کے در پزڑ اشوا نو پا آخر کی ہوا ہے چھ بسم اللہ من اولی و آخری ہی بسم اللہ من اولی و آخری ہی نو بس شیطان چھ تا سر پا خوراک لگیائی اکڑے خوراک الٹا کی الٹے کی او لاس واپس کی او پا منڈش اب یا تا سر پا کاسا ٹھنگے دینش. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سکسان پا دسترخان باندے ناستو او بسم اللہ او نوے لگیا شوال روٹی خوری نو پا دے کی یو روٹی دا سے پور تروانش دا روٹی پور تروانش نو یو ملگری وی بسم اللہ الرحمن الرحیم روٹی لاندی غرزے او شیطان آوازو که چے دے خلینا مو دا ٹکل رانو غرزولا کنی تختولا میں روٹی میں تختولا ولیکن بسم اللہ پا برکت مو دے خلینا لاندے رانو غرزولا. نبی کریم علیہ السلام و سلام ناس تس ملگری خوراک گئی نو یو ملگری نا بسم اللہ پا حیر دا پا آخر کی ور پزرشو نوی بسم اللہ من اولی ہی و آخری ہی نبی علیہ السلام او خندل دمر او خندل چہ دا سادر او ٹکرائی مبارک خلی تا دا سی ونیو چاورتے ولی یا رسول اللہ وی آغا ملگری خوراک کو بسم اللہ نو ما وی شیطان لیدہ چہ دسر برابر ٹکل خوڑلا و مڑے او چتا ولی او چې د بسم الله ویل نو هغه داسې زوردار ولټه یو که ما ولیده چې هر څه یې واپس نو ما ډېره خندا راغله چې بسم الله کې دومره زور ده چې د شیطان د خېټې نه کړی خوراکې واپس. حدیث کې راځي نبی کریم علیه السلام وایي څوک چې کور ته داخل شي په دې ګېټ نه نوزي نو دا عادت جوړ کړي دی احادیثو باندې عمل کول پکار دي. یعنې دا هر درس چې موږ اورو دا به د عمل په نیت اورو چې عمل پرې کوو. کور ته چې سړی داخلیږي نبی علیہ السلام وی ودی وی بسم الله الرحمن الرحیم او کور کې چې کله زنانه ټیکل راواخلي نو بیا دی وی بسم الله الرحمن الرحیم. نو دی کور ته چې شیطانان داخلیږي نو دا غټ شیطان ورته وی چې دلته نه تاسو دی خوب او دی آرام زیشته او نه دلته تاسو ته روټۍ ملایي ځکه صاحب دی کور چې کور ته داخلی ده په بسم الله لہذا دی ته شیطان نشي داخلی دی او په دسترخانه چې بسم الله ولا د دستر نو دا مشر شیطان کا شران تو وای چې نه دلته د آرام زشت او نه روټی شته زید دې زین لاړ شي. او که کور ته د داخلي دو په وخت کې بسم الله وای او د خوراک په وخت کې بسم الله و نه وای نو بیا شیطان دې نور تو وای چې راځي دې خوب زې خو برابر شو خو روټی تنظیم په دې کور کې نشته چې داخلي دو په وخت کې بسم الله وای او د خوراک په وخت کې و نه وای وے دے آرام زے برابر شو او ٹیکل دلتا نہ ملاوی او کسڑے کور تا داخلی کی بسم اللہ او اونوئی او دے خوراک پو وقت کی ہوئی نو بیا شیطان نور تو ہوئی چرا زے دے آرام زے خوشتا او خوراک پو کی نہ ملاوی گی زکر بسم اللہ ویلے او کسڑے کور تا داخلی کی دے داخلی دو پو وقت کم بسم اللہ اونوئی خوراک تیم اونوئی نو بیا شیطان دیر خوشحالی نور تو ہوئی آرام زیم پیدا شو او خوراک انتظام موش زکا آغا کس ندے داخل دو پو وقت کی بسم اللہ ویلے دا او ندے خوراک پو وقت کی بسم اللہ ویلے دا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انس رضی اللہ عنہ روایت کی منگ شپک ملگری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دسترخان ناس دیو نو دی کی او وینز پا منڈ منڈ را خلاس دا او چکی ناس دا سم دستی لاس ورکوس کا کاسیت خوراک کی نبی علیہ السلام دی لاس نولی وی ما خوراک مکر
لګروست یو بل ځوان د پمنډ منډ را خلاص وای دا سخکاری لکه څوک چې را شړي نو چکیناس بغیر د اجازه او د بسم الله نه لاس کوس ک نبی علیہ السلام ونی سما نو بیا نبی علیہ السلام ارشاد فرمای وای شیطان ډیر وګی شوی او ځان ته خوراک په دې طریقه باندې لټاوه اول دا خزو را پمنډ کړه او بیا دا سړی ته منډ ور کړه او چې ما لاس ونی و نو شیطان د خوراک نه محروم شو نبی علیہ السلام ورته وای بسم الله چې بسم الله یو لوې شیطان وګی دې زنور کنه شیطان دوی ته منډ ور کړې وا منډ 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 چې بی غیر د بسم الله خوراک په شروع کا او شیطان وای ځان ته په دې طریقه روټي برابر ولا او نبی علیہ السلام چې د خزه او د ځوان لاس داسې په لاس کې ونی و نبی علیہ السلام قسم کوي چې د غدواړو لاسونو سره د شیطان لاس دې ما په لاس کې ده شیطان لاس مې داسې ورسره نیولې او ورته وای وای بسم الله چې هغه بسم الله وویل نو شیطان وای رسخت شو هغه وګی و نو شیطان وای ځان ته چې خوراک لټی په دې طریقې لټی یو سړی را بیړندې کی نو بغیر د بسم الله په خوراک شروع کی نو دغه د لاس سره شیطان هم لاس کوزه یو چتی او خوراک لګیای دی شیطان دا د بسم الله برکات دی قیصر روم دا د روم لوی بادشاه ده حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی الله عنه ته خطر او لګ وای چې ماته د سر خوګی بیماری لګیدل سر مې ډیر زیات خوګی کسه دا ستم او درود را واسطه نو عمر رضی الله تعالی عنه یو ټوپی ور واستول وای دا په سر کوا خدای به سر خوګی خکی نو هغه چې ټوپی په سر کړ سر خوګی بالکل ټیک شو بچ کله به سر خوګی د نو ټوپی به په سر کړ نو یو ورځ د روم بادشاہ قیصر روم دا ټوپی اوس پڼلا چې کلاوی کړه غی کې وړوکې کاغذ د پاغی لیکلی بسم الله الرحمن الرحیم نو بسم الله د الله درې نومونه دی پکې چې نیت او عقیده ورته برابرې دی الله تعالی دې د درې نومونو دومره اثر ده چې دې سره په ګردو کې او په بدن کې کاڼی ریشیږي دې لیزر په شان باندې الله تعالی ورته صحت نصیب کی او چې عقیده برابرې او خلوص نیت وي دا شرط بور سره ای حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه مشرکان او کافرانو سره ناس او بحث مباحثه ورسره شروع نو کافران ورته وی کدی تاسو دین حق وی نو دا یو پیاله زهر دی نو دا ته اوس کا اثر در باندې ونه کنو موږ به اومنو چې دی تاسو دین حق دین نو خالد بن ولید رضی الله عنه د زهر ډکه پیاله بسم الله ورته تیر کړ بسم الله الرحمن الرحیم او ټوله اوس کلا کافران ورته انتظار دی چې اوس پر پرزیږي اوس په به خود کیږي لیکن اگر روغ جوړ زهر قاتل دی لیکن اثر به اونک داده بسم الله دے برکت نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی سیدنا عیسی علیہ السلام په قبرستان تیریږي او دی یو قبر اندرونی حالات ورته منکشف شول انبیاء او تکشف کی پټ حالات ورته سرګنش نو چې ویلې د دې قبر کې یو صاحب دې قبر د ډی په عذاب باندې اخته ده ورونه دی او تکلیفونه دی نو عیسی علیه السلام ډیر خفه شو واپس چې د سفر ناراضي په دغه لار را تیریږي څه زمانه پس نو چې بیا هغه قبر ته راورسید نو صاحب دې قبر د جنت په یو باغ کې ناست ډیر خوشحالی کی نو عیسی علیه السلام الله ته درخواست وکړ خدای دې څه حکمت ده سور از مخ کې دا سړی معذب وو په عذابونو باندې معذب وو او نن هغه باقاعده په ګلزار چمنونو کې ناسته او مزې کې د دې وجه سره نو الله تعالی ورته ووی دا یو قاضی وو دا یو جج وو دی وفات شو خو ښځه یې په خېټه باندې امیدوار او حامله پاتې شوه اده د وفات نه پس د ښځه یې بچی پیدا شو هغه بچی بله ورځ غټ شو دومره شو چې په خپو روان شو نو د مور یې ورته سپاره واخیستله او جومات ته یې ولیږله د جومات ملا صاحب ته چې قرآن زده کړه نو هغه ماشوم چې راغی نو هغه قاري صاحب ورته وایي چې اوایه بچیه بسم الله الرحمن الرحیم نو اول په ماشوم باندې مونږ بسم الله زده کوو الله دې رحم وکړي نو مونږ ورته څوک ورته کنځل زده کوي څوک ورته موبایل ورخی د اوسنی ذهن خراب کی نو اول ورته بسم الله ښیي زموږ شیخ صاحب رحمه الله د ماشومانو سره ډېره مینه وه
جبر ماشومان به غیگ که کن نوی بچه او لا اله نو ماشوم وارو وارو ماشومان دا به عادت کردی و نور تو بچه او که ذکر نگه بده سی خوزیده لا اله الا لپدی وانه به عادت کردی و نو داست داده نبی علیه السلام طریقه ده نو آغا قاری سی ورطوی چی او آیا بچه بسم الله الرحمن الرحیم نو آغا وی بسم الله الرحیم آغا ورش با بانده چی بسم الله ویلا نو اللہ تعالی وی چی ما تا غیرت را غیر چی بچه پا جماعت که بسم الله وی او پلار تیز پا قبر که عذاب ورکوم دا مناسب نده دی آغا بچی دی بسم الله دی برکتا دی پلار نمی عذاب وچد نو دا دی جماعتون و عبادت پا قبرستان دیر اثر کئی دی دی ما شم دی دی بسم الله پا برکت وانی دی پلار نمی عذاب وچد شو تا دی بسم الله برکت تا نو سوکی چی پا خلوص نیت سروائی دی هر کار پا سر نو بس دا عادت جوڑ کئی چی هر کار کوئی بسم الله بسم الله اگر کار کے برکتم وی دی اللہ نصرتم وی او توجوبم اللہ تکی گی اللہ چوائیو نو خدای با میاد وی دی اللہ معاونت و نصرت برا سرائی درود شریف وی اللہ مصر اللہ مصر اللہم انکا عفو انکریم انکا عفو انکریم انکا عفو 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 ان